أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. دا متقیانو دریم صفت ده او پدې کې د عقیدې او د عمل نه رسو د غي د اخلاق بیان ده چې دې ته وایي مالی عبادت وایي مما دا په اصل کې ده من او ما او دا من چې ده دې ته من تبعیدیه ویل کېږي. نو من تبعیدیه کې اشاره وکړه چې الله ستاسو ټول مال د لګولو حکم نه ورکوي تاسو بلکې د ټول مال یو مخصوص حصہ یا څه حصہ د هغې د انفاق ترغیب دی. لکه رابشی سورة البقرہ کی قل العفو چی ضرورت نا کم شریع او طبیعی ضرورت نا چی کم مال سیوا دے نو آگئی کنا انفاق کئی. سورة محمد کی بوئی لا یسألکم اموالکم اللہ تاسو نا دستاسو نا طول مالونو سوال نکئی ورنتا پخلوها تاسو بیا شمتیا خیارا کئی. دغه سوی لا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط یعنی د مکمل مال ورکولو حکم نه دی بلکې د عفو خپل جائز ضروریات طبیعي او شرعي ضروریات هغې له به مال پرېږدي هغې نه چې کوم تا ته سیوا لګي دا غیر انفاق ترغیب دیتا دیتا وی ہاں که یو سڑے ټول مال ورکی نو دا آغا اخبر یو ذاتی عمل دا تعلیم نه دے مطلب شریعت نه دے مونږ دپاره لکه حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ټول ورکړو دا آغا اخبر ذاتی عمل دے فعل دے مونږ دپاره شریعت مونږ دپاره چې کوم منهج دی هغه د قول العفو مما رزقناهم رزقنا دا در رزق ده در رزق لغوی معنی یورادی حصہ لگا وتجعلون رزقکم انکم تکذبون رزق بمعنی دا برخا او حصہ او رزق اصطلاح کی ہر آغا سیست ویلکی کی چداغینا انتفاع او فیدہ حاصل شد که آغا مال وی اولاد وی او که پھل او فروٹ دے او که جانوران دی طولو تا رزق وائی چه اللہ بندلا دا انتفاع او دا فیدی دا پارا مال ورکڑے وی اولاد ورکڑے وی جانوران دی پھل فروٹ دے دا طول رزق لگا سورة البقرہ کے برادی مخی دغی آیتونو کی چې رزق لکم دا الله تاسو له هر څه پیدا کړی دي دا وې سره پاره دي رزق لکم تاسو د رزق د پاره دي نو دې ته رزق ویلې معنی انتفاع لکم تاسو د فائدې د پاره دي. قران کې د رزق د لفظ په یو څو معنی کې استعمال دی. یو رزق مستعمل دی د نبوت په معنی کې لکه سورة الہود کی راضی قال یا قوم ارائیتم ان کنت علی بینت من ربی ورزقنی منه رزقا حسنا رزق حسن نبوت دوائی. دویم رزق برزخی لکه سورة آل عمران کی برادی بل احیاء عند ربهم یرزقون. دریم باران تا رزق ویل شیخ سورت زاریات وفی السماء رزقکم وما توعدون.
او جنت کی چې الله سورکی نعمت هغه تم رزق وای کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا یا سورۃ صاد کی برانی ان هذا لرزقنا ما له من نفاد او رزق آخری معنی عطا فی الدنیا دنیا کے ورکول دا پر ډیرو آیاتونو کې دا او رزقنا کی دلتم دا معنی مراد دا ومما رزقناهم او مما دا غسنا رزقناهم چې ورکړي ينفقون دوی باغی کې نه لګي خرج کوي مال ورکړي دې نو مال د الله رضا د پاره ورکړي علم ورکړي دې نو علم د الله رضا د پاره خلقو ته رسي وغيرها رزقناهم مون ورکړي هم دوی ته رزقنا دا دیمن یو اشکال ہے وی رازق ہو صرف اللہ ہے نو دل دا جمع سیغا والی رالا مطلب خدا جو تے اللہ ترا نور ہم دی ورکولو والا نو جواب دا دے چی عموماً دا رزق دا ورکولو چکم انتظام دے نو پدی کے سنس اختیار اللہ پر اختولو ورکڑے دا اسباب پاستا مالی نو آغی بھی اقدان سر شرکی کری لیکن دی جواب دا ضرورت نشتا حقیقی جواب دا دے چې دا قرآن د بنی آدمو په جبه کې نازل شوی دی بلغت القریش او زمون په جبه کې د تعظیم د پاره د جمع لفظ راځي نو دا جمع دا تعظیما ومما رزقناهم ينفقون د انفاق نه ده او انفاق د نفق نه ده نفق د نفق معنی دا الخروج والذهاب وطن علامہ نصفی سے لکھلی دی او دا علامہ بیضاوی دا یو قاعده ذکر کړی دا چې د عربي هغه ټکي چې شروع کی نون او فی وی نون او فی یعنی فا او عین کلمه نون او فی وی باغی کې به خروج او د ذهاب معنی پرته لکه نفق نفس نفث وغیرہ دی ټولو کې به خروج معنی پرته ينفقون د نفق نه ينفقون مال لګي انفاق کوي انفاق څه معنی الله د رضا د پاره جائز کارونو کې خپل د مال حلال مال سے حصہ ورکول دې دوی انفاق بیا مصارف شرعی دی کی مطلق انفاق مراد ہے یعنی هغه انفاق کله واجب وی کله فرض کله مستحب د زکات په صورت کې هغه پکې شامل دي او د دې صرف زکات سره خاص نه ده بلکې مصارف غیر واجبہ دا انفاق غیر واجب تم دا شامل ده دلته په دنیا کې درې نظامونه چلیږي نظامونه یو نظام ده نظام اشتراکیت هغه وای دا خصوصی ملکیت نشتا شخصی ملکیت ہوتا ہوا بلکہ دی اشیاء کے ہر سڑے دبل سر شریک دی دچا غان لا ملکیت نشتا دی دوئی اشتراکی نظام دی علم بردار جنگو روس وغیرہ دویم نظام چلی گی دویم نظام آغا سرمایہ داری نظام د شخصی ملکیت قائل دی چې شخصی ملکیتو نشتا لیکن شخصی ملکیت دا آزاد گڑی دا د یو حد لاندې یو حد کې محدود نه گڑی چې دا بد بابد بلکې وای چې بس ملکیت شتا او د چا په ملکیت کې چې دین او هغه پکې آزاد دی چې سور سره کوي مانا مال گٹل دی او چې چا او گٹو نو هغه شو حکومت پکې دخل نشته
او دې چې په کومه طریقه ګټلې شي ګټي دي چې څنګه لګول غواړي لګولې شي د طریقه ازادي د دې دوړو راتو کو الله وی مما رزقناهم مونږ چې چاته سور کړی نو د اشتراکیت راتو شو د شخصي ملکیت اثبات وکړه الله چې مونږ ورکړی هغه ایشول او بیا وایي چې مونږ ولا ورکړل نو دا اوس آزاد نه دی بلکې ينفقون دوی به پکې نه لګي نو د سرمایه‌داري راځي پات یو نظام شو چې هغه ته وایي نظام اسلامي وایي چې شخصي ملکیت شته او د شخصي ملکیت احترام هم کوي اسلام یو حد دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا وی چې حکومت با د بای او د مشتری په منځ کې نه هایږي د غاق او د کاروباري منځ کې حکومت لا د دخلندادي اجازه نشته ریټ باغې نه مقررای دی په مقررای نو د شخصي ملکیت احترام شته د اسلام په نظر کې لیکن آزاد نه ګڼي شخص توئی جستا پدی ملکیت کی وفی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم ستا پدی ملکیت کی نور هم تا سر حقوق شتا نور هم در سر حصے دار شتا دا دریم نظام پا عدم مانی بنا دے ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك دا عطف دے پما قبل الذين مانے او دے سلورم صفت دے دا متقیانو او دی دوئی تخصیص بعد التعمیم مخی عام خبر ذکر کرا چی یومنون بالغیب اگر طول غیب سیزونا دی منی اس باغ طولو کے دے دو خاص کتابوں ذکر کرو تخصیص دے بعد التعمیم جدا ما انزل الیک ہم منی او ما انزل من قبل کا دو منی طول کتابوں منی او مفسرین فرمائی دی تخصیص بعد تعمیم کے تعریض دے یہود او نصاراو مانے اشارہ دا تردید دے رد دا گئے زکر جی یہود او نصارا ٹول کتابوں نہ مدر ماد اخبر کتاب منو دا بل کتاب نے انکار یا بے کم از کم دا قرآن نے انکار کو نو دا غی تا تعریض دے غی تا وی کتاسو واقعی متقیان جوڑی دل غوارے او دا قرآن ہدایت حاصل غوارے نو دا صفت بزان کے پیدا کر والذین او دا متقیان حق خلق دے یومنون بما انزل الیکا چی دوی منی بما حق کتاب انزل جنازل کرے شوے دے الیکا تا چکم کتاب تا طرف تا نازل شوے دے حقم منی بیا صرف دائی غلو علی چی بما انزل دا الیکے اور سرغار الیکا راوڑلو کی اشارہ دا دی خبر دا چی محض قرآن منل ضروری ندی کافی ندی بلکہ قرآن سر سربا الیکا تابم بنی مانس یومنون ایمان لری منی دی ما ہوا کتاب انزلا جنازل کرے شوے دے دا ایمان بے ترسو پوری بھی الیکا ترتاب ہوئی تابم بنی نعلو بے ایمان پورا کی ما قرآن منلو سرم ہدایت نجات نہ ملا بھی الیکا تاتا بیا گورا
ما انزله وی ما انزله لن نمی ولنه دیگه چه ما بالقرآن ما انزله حق دے چکم دا حضرت جبرائیل پا واسطہ مانی وی او هغه چې کوم د جبريل په واسطه نوي یعنی وحي جلی وی او که وحي خفي وی دوړو ته چونکه دې کې احادیث داخلو المقصد رزق تعبیر په ما انزل سره چې کوم پتا نادر شي د جبريل په واسطه باندې وی او که بغیر د واسطي وی وحي جلی وی او که وحي خفي وی دا دوړو باندې وما انزل من قبلك او هغه کتابونه چې نازل کړي شوی وو من قبلك تا نمخ چې کوم کتابونه نازل شوی دي هغه مني او داغي هغه کتابونو کې نه د سلور کتابونو نمونه احادیثو کې شته یعنی نصوصو کې شته نصوصو کی داغے مبارکی د سلورو تورات انجیل دے زبور دے او صحف ابراہیم و موسیٰ باقی دے صحیفو مبارکی صحیح دادا چے دے انحصار چرت پا صحیح روایاتو کے ندے ثابت چے سو صحیفی وی ہووے صحیح سوارو وارا کتابو ندسیو لہذا بدائی مانے اجمالی ایمان ضروری دے چې کومه صحیفی هم د الله د طرفنا نازل شوی دی موږ صحیح مانو وما انزل من قبل پدې کې اشاره ده چې من قبل کا پیغمبر خاتم النبیین وو دا من قبل کا تاکید د دې دلالت کوي ولیکه د نبی رسول د یو نبی راتل ممکن وو نو بیا به من بعد کم ورسره لیکن په مقام بیان کې د من بعد کا صراحت نکول دا دلیل شو د دې خبرې چې د پیغمبر نه رسول بل پیغمبر نشي راتلی د نبی علیہ السلام آخری نبی وو بل بیا په دې کې دا اشاره ده من قبل کا هغه کتابونه چې نازل شوي وو من قبل کا تا نه مخکې او تا دا غي د کتاب تذکرہ کړی وی تا نه دا غي صراحت شی چې او دا کتاب نازل شوی نو هغه کتابونه منل لازم دي او چې بعد قومونه دعوه کوي چې دا زموږ کتابونه د اسمان نه راغلي دي او حال دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غي په باره کې صراحت نه کړي لکه د هندوانو کتابونه دي وید وغیرہ د سکھانو کتابونه دي نو داغي منل په موږ باندې لازم دي لکه چې دا نبی علیہ السلام داغي تذکرہ نه کړي وبالآخرة هم يوقنون دا یا پنځم صفات شو د متقیان وبالآخرة هم يوقنون الاخره صيغه د صفات او هر صفت موصوف واړي دلته د الاخره موصوف سره نو القرآن يفسر بعضه بعضا قرآن کې د دې لفظ د پارا چې کوم موصوف ذکر شوی دی هغه اقدار دی لکه سورۃ القصص کې برازي وتلك الدار الاخره نجعلها للمتقين لہذا دلتا مراد با آخر د آخرت موصوف وی اقدار وبالدار الاخره او پرستی قربانی او دار آخرت بیا د قیامت په نومونو کې یو نوم دی وبالآخرة هم یوقنون او په آخرت باندې هم دی یوقنون یقین لري آخرت باندې دی یقین لري یقین هغه علم دی چې باغی کې هیڅ قسم شبهه نه وي د شبهه نه خال بالکل محفوظ وي بیا کده دا علم یقین دا کده استدلال نه پیدا وی نو دی ته وی علم الیقین چې استدلال نه حاصل شوی او دا د عام عوام علم
او کله مشاهدین پیدا شوی دا یقین نو دې ته بیا وایي عین الیقین ورته وایي او کله استدلال او مشاهدی دواړو نه پیدا شوی نو دې ته وایي حق الیقین دا د مقربینو مرتبه ده وبالآخرة هم یوقنون او بآخرت باندې د یقین لري دا خود دی اوصاف ذکر شول صفات ذکر شول اس اللہ دا غی دغب ذکر کئی انجام او عاقبت دنیاوی او اخروی ان الاولئک علی هدى من ربهم واولئک هم المفلحون اولئک علی هدى من ربهم دم جملہ محلا مرفوضا یا ہو رسو اغا مبتدا و دائے خبر شو نولائکا علا ہدم من ربهم دائے دنیاوی حکم شو دغا خلق اولائکا کم خلق چی دا پیندسی بدنے تیر شو علا ہدن دی سوار دی ہدایت باندے نخبل رب دخوانا دی علا دا استعلا دا پاروا دی مانا دی پا دی ہدایت بانے سم سوار دی دغا سی مضبوط پی ولار دی او ہدایت کم دے چل دی دا رب دخوانا دی تا حاصل شوے دی پا دنیا کی دی ہدایت یافت دی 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 ہدایت بانے دس اکلق دی جدی نے اس سے نشیل رکولے د دنیا حالات کدی سرا سازگار بھی او کنا ساز بھی دیتا سا پروانی بس دیتا کما نظریہ اول رزنا نیولیوا کم دعوت چی دا اول رزنا اختیار کرے ہو بس باغی مانے ثابت ولار دی حالات او اشخاص د خلقو پروپیگنڈی د خلقو د طرف نا رویه هغه وای د دې په دعوت کې او د دې په میشن کې ستزلزل نشي پیدا کولای دغه شی په هدایت باندې دي واولائک هم المفلحون او دغه دي المفلحون کامیاب دنیا او آخرت دواروں کے کامیاب المفلحون الظفر بالمطلوب والنجاة من المرهوب فلاح استوى الظفر بالمطلوب والنجاة من المرهوب چکم شید پکار دے اگر تا ملاو شو او د سچ دے د سنا یریدین داغین بچ دیتا وی فلاح کامیابی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ دوی دی کامیاب دنیا کی دی دیل سفکارو یعنی آخرت دا اللہ رضا حقا ورطا ملاو شو او دسنا چی دی یریدل چی اسنا دی لارنا وانلیگو داغین محفوظ شو فلا ورطا حاصل شو ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون داو سبا دویم جماعت تے دویم جماعت چی دی دی الکافرون اولو المتقون دی دا غی پا مقابل کی دی الکافرون هغه خلق وو چې په د زړه په اخلاص سره د حق دعوت منلو دا هغه خلق دي چې ظاهرا او باطنا د حق په مقابله کې راغلي دي کفر ان الذين كفروا د کفر نه ماخوذ دي او کفر لغت کې څه دوی ستر النعمت الستر پټول چھپانا دیتا وی کفر ذکوی زمیدار تا یا شپی تا پا عربی کی داغی مانی دا دی لفظ اطلاق کی
یوجب الزراع لیغید اعجبته کفار نباتا اعجب الکفار نباتا دلتا الکفار دا زراع پا معنی کرے ذکر دیو تخم زمکا کے پٹائی نو پا دی مناسبت سے دی داوائی شپا اخبل پا تیار کی شیدون پٹ نو دا دی کفر لفظ اغیل استعمالی کی شریعت کے کفر صداوائی انکار ما علم بالضرورت انکار ما علم بالضرورت مجیء الرسول صلی اللہ علیہ وسلم به کم شے جاگا ضرورتاً معلوم دے جدا رسول اللہ تعلیم دے داغین انکار کول دی دوئی کفر بیادا کفر مختلف اقسام دی یو قسم دے کفر انکار بل قسم دے کفر جحود او درم قسم دے کفر عناد سلورم قسم دے کفر نفاق او یو قسم دے کفر زندقہ مختلف اقسام دی دا حکم پہ اعتبار سے کفر انکار صدوئی چیو سڑے بالکل حق نہ پیجنی او نے بجب بانے اقرار کئی نے زڑن بنی او نے دجب اقرار کئی ددغی کفر تا کفر انکار وے لکی گی کفر جحود دی دوائی چی دا زڑنا حق او پیجنی پزڑی پیجنی لیکن بجب اقرار نہ کئی دا کفر دے کفر جحود دا زد او دا کفر جحود یعنی پیجنی لیکن منی نا لکا کفر دا ابلیس دے پیجندلے ہر سنہ پویو کفر دا یہودو دے لکا مخیب سورة البقرہ کی راشی چی فلما جاءہم ما عرفو بیہی کفرو بیہی دی پو پیجندو چی دا آخری پیغمبر دے خوبی امتنا انکارو کو دی دوئی کفر جحود درم قسم دے کفر عناد کفر عناد ستوائی دزرنا حق منی پی جنی پجب اقرار کئی جدا صحیح رے لیکن لا یدین بھی دین نکلی تابداری نکلی لگد دی مثال دے کفر دا ابو طالب دے نبی علیہ السلام ترا ولی حغبانی حق واضح شیو داغا اشعار پہ دلیل دی لقد علمت بأن دین محمد من خیر ادیان البریت دینا خفت دو ارادہ جل محمد دین دے طولو دینلو نا بہتر دین دے نو علمتو افعال قلوب دی مانا دزرنا پتا دا او پجب میں اقرار مکو لولا حضار مصبت لوجدنی سمحا بذاک مبینا لیکن اطاعت ذکر کون چی خلق بیا پیغور ورکی چی آخر وقت دے او یریدو یرید وجنے دخبل ورار دین عمر لوجدنی سمحا بذاک مبینا سلورم قسم دے کفر نفاق کفر نفاق مانا سر پجب باندے اقرار ہم کئی لیکن دزڑنا عقیدہ نساسا زڑ کی حقا نہ دے چکم پجب باندے دیتا ہوئی کفر نفاق بل قسم آخری مادر دویل کفر زندقہ کفر زندقہ سے دے چھ حق منی پی جنی ظاہرن منی دزڑن منی لیکن دبادی ضروریات دین دسی تفسیر کئی چھ آغا مخینا منقل نی بعدی ضروریات دین تعبیر یا تفسیر بدس طریقہ سر گئی چاگا چرتا دا سلف و ثابت ندی دغتا زندیق وے لکی اور دی بل قسم تا منافق وے لکی دلتا
کفرو کې کم کفر مراد دی سوال دا تفصیل خو دی آیت لپاره کدل ته موږ وو چې عام کفر مراد دی نو دا آیت کوم حکم لګی په دې باندې چې کافر کفرو دي ته وایي کفر عناد د ضد او د عناد د وجنا چې چا کفر اختیار کړو هغه مراد دي ځکه بعض تفسیرونه والا لیکي لکه مدارک ان الذين كفروا من ستروا الحق عنادا کفرو معنی دا کړي ستروا الحق عنادا چې هغه حق پټ کړي دي عنادن د عناد په تور باندې او ما درته وی چې دلته کې خاص کفر مراد دی عام نه دی پدی باندې دو قرینی دی پدی آیت کې یو قرینه دادا چې ګوره د دې په خبر کې الله وی سواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم چې ستا دعوت ورکول او نو ورکول دا غي په حق کې برابر مطلب دا چې ټول خلق نه د مراد دا سبا د خلق دي چې دا غي لپاره د پیغمبر دعوت او عدم دعوت دواړه برابر او دویمه قرینه دا ده چې د دې تقابل د مؤمنین کاملین سره چې کوم مکمل کامل مؤمنان نو دا غي تقابل تقادم دا ده چې دل دبا کافرین کاملین مراد چې مکمل کافر دي چې هغه ته عنادی کافر وایي ان الذين كفروا یقینا هغه خلق کفروا چې کفر کړي سواء علیهم برابر دی په دوی باندې دا سواء په معنا دا اسم فاعل له مستوین علیهم برابر دی په دوی باندې انذرتهم ام لم تنذرهم چې تو یره دوی یا اون یره دوی دا انذرتهم بتاویل مفرد د مستوین لپاره فاعل عبارت بدس شي چې مستوین علیهم انذارهم انذارک ایاهم او عدم انذارک ستا غیلا يرول او نه يرول دا غي پاک کی برابر دي دوړو برابر دي یره او کني یره بیا د دې جملې دو مطلب کې دي شي دا چې کوم جملې چې ستا يرول او نه يرول دوړو برابر دي اوس یو مطلب دا دی چې ستا يرول دا د نه يرول سره برابر دي کتی اوم یره دعوت ورو کې نو د سیدی لګ جتا ولدي ور کړی تا او بل مطلب کې دی چې ستا نه يرول هم د يرول سره برابر دي کته ول دعوت ور نه کې نو دای ودام د سیدی چې لګتا يرولې وي د دې جملې دواړه مطلب کې دی ذو وجهین جمله لکه بودی احبل زیتا ہوئی کنا ویتا علم حاصلولو للرشا ترسو پوری علم حاصل کا جکلا خواندہ نخواندہ برابر بیشا ویلے او نویلے جکلا برابر شی واپس راشا اوز دی دوارا مطلب دا جکلا دسیوی جتا دمر استعداد پیدا شو چې نو ویلې سبق او تا د دې لګي چې لکه ویلې نو بس دا عالم شي بیا پورته دا صحیح مطلب دی مدح مطلب دی خپل بل مطلب هم کې دی چې ستا دا ویلم د دې چې لکه نو ویلې مطلب دا چې مخکې د ویلو ضرورت نشته بیا واپس راځي دلته دا دواړه مطلب دی هغه درجی ته چا جوبه یو شو چې دین را جوبه جوړه جوبه هغه ولا قمیص جوړ کو وای ما درتا جوبه ویلی تارا ته قمیص جوړ کو دا یو بل سره دا جوړ کو هغه ولا د یو شی جوړ کو چې هغه سره جوبه واسه قمیص وای نه دی جوبه کرا او نه دی قمیص دا هغه یو ستر کې عیب درزي دی ورته وای د بستا په بار کې یو د شعر وو چې دا غیب هم تر قیامت خلق دو مطلب اخلي
یو شعر ورته ووایي چې هغې کې اخر کې دا و چې لیت فی عینیک سوا، کاش چې تا دا دواړه سترګې برابرې شي. نو د دې دوه مطلب و چې دا عیبداره سترګه دې ښه شي نو دعا جوړه شي. بل دا مطلب دی چې دا چې کومه ښه ده چې دا دې عیبداره شي خیرې جوړې شي. نو دلته هم دغه مطلب دی چې انذار د عدم انذار سره برابر دی. نو دا خو د هغې دغه دی مذمت دی چې ته به ورله دعوت ورکړې هم دا به داسې وي چې لکه تا نه یې ورکړی، نتیجه نه وځي. او بل مطلب دا هم کیدی شي چې نه عدم انذار د انذار سره برابر دی، دومره مضبوط دي چې ستا نه یرولم داسې دي چې لکه تا یرولي. نو مخکې جملې راوړله لا یؤمنون. لا یؤمنون دې لپاره راغلې ده چې انذار یې د عدم انذار سره برابر دی، مذمت مقصد دی. لا یؤمنون دا د جمله مفسره د ما قبل تفسیر دی په دې کې. لا یؤمنون دوی ایمان نه راوړي، ستا دعوت د نه دعوت سره برابر دی، نه ورکولو سره. لا یؤمنون ایمان دی نه راوړي. نو دم ګوره قرینه شوه که نه چې کفرو کې عام کافران نه دي مراد، دا هغه مراد دي چې د چا په قسمت کې ایمان نه و. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. ختم الله دا د دې دویم ډلې اخروي او دنیاوي انجام ذکر کوي. لکه مخکې وویل که د هغې دنیاوي انجام دا شو چې اولئک علی هدی من ربهم، او اخروی انجام دا و چې اولئک هم المفلحون. نو د دې دنیاوي انجام څه دی؟ ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. سمع بصر قلب دې ته وایي اسباب العلم. نو دنیا کی وی ممدلا دا علم دا اسباب دا منجمد کی، بس دا اسباب ورسروی وگونے بھی سترگی بھی زلنے بھی، لیکن پدی مانی دای حق نشی معلوم ہولے. دا اللہ یو طرف نا یو حالت نے جو پدی مانی تاریش دی حالت دا کل کل ختم وائی لکا ختم، کل دی حالت دا طبع ویلکی گی طبع اللہ علی قلوبهم، کل ورطا اقصا وی اقصا ورطا وی جعلنا قلوبهم قاسیہ سورة المائدہ. کل دی توی اغفال لا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا. تعبیرات مختلف دی، مطلب یو دو. یو مطلب دا غیر چې دا د دې دا اسباب هغه مو بیکار راځي. هر سبا دې دا ښکاری، هر سبا اوري، په هر سبا پوهیږي، لیکن په دین باندې پوهیږي، په حق باندې باندې نه پوهیږي. لکه استاد وګورئ چې د چا ایمان نشته، دا خو نه ده چې هغې څخه سترګې نشته، عقل نشته، دنیا په اعتبار سره وګورئ عجیبه عجیبه ایجادات کوي، عجیبه عجیبه کارنامې کوي، لیکن حق چې هغه په معمولي کوشش سره معلومیږي هغه ورته نه معلومه. نو الله دا حالت ذکر کو دا غي ختم الله على قلوبهم. ماوی دی حالت دا مختلف نمونه ورکړي. ختم الله ودلته ویلې ختم الله مهر ولګو الله. دلته به یو دوه خبرې باندې ځان پوهوي، بیا به بس دمه به دا اوس لسنی بس یو لسو پورې به وو ان شاء الله. دولت پورې خدایا ایو لس. اچھا چلو بیا فاتو ته وخت ورکړي.
بہرحال دا خبری دا پیجندو دی دگا انشاءاللہ دید لوگوں نے متوجہ شئی کنا نو بار بار وینات کی بمونگا دا آسانی بھی یو عام خبر دا چکورا ختم اللہ نو عام خلق حقی دا مطلب پوئیگی چی دا ختمہ دا لا یومنون اللہ نو حقی سا مطلب اخی لا یومنون ایمان نراوڑی ذکر ولی ذکر چی اللہ پی مور لگولی نو بیا بیا خپل اعتراض کی چی اللہ والا مور لگو نو ایمان کو بنا راڑی چی نی راڑی نو بیا صدا والی ورکو نو مونگ وو دا سی ندے مطلب دا خود تا غیو غلط مطلب آئیسو مونگ وو دا ختمہ دا نتیجہ دا ختم دا نتیجہ دا لا یومنون سو مطلب لا یومنون دی بدی زد و عناد کی دس درجی در رسیدلی دی چی ایمان نراوڑی چی نراوڑی نو ختم نو اللہ پہ مہر نو دا عدم ایمان دا سبب دے دا ختمہ دا پارا نہ دا چی ختمہ سبب جوڑ کے دا لا یومنون دا پارا او پدی بانی قرینہ دا القرآن یفسر بعض بعضا تاسو گری سورة النساء کے مرادی بل طبع اللہ علیہا بکفرہم حل تفضاحت بکفرہم دی کفر دا وجہ نبی اللہ طبع مہر لگو دغسی تسلن واوری سورة الاعراف آیت نمبر 101 سورة المنافقون آیت نمبر 3 دی دوارو دیونو کیوں گو رئی نو واضح معلومی کی چی دا طبع پہ ولی راغل دا دا غی دا کفر دا وجہ دا ایمان دا نراؤن دا وجنا دا حالت پہ لگی دی دوئی مہر دا اللہ مہر جباریت بس حقی زون بیا بچ نو خطاب یو خبر خدا دا دویم خبر دا دل تے دا دی ختمہ یا چی مخی منکم آیتنا ذکر کرل دی حالت مختلف نمونہ اقصاء اغفال طبع طولو کی تاسوں کا دل نو اللہ تے نسبت اللہ دا سوکرل اللہ والا زڑ سخت اللہ والا زڑ غافل یا دسی آیتنا بدو من مخی تا نور دیر را دی اضل اللہ یدلل اللہ اللہ گمراہ کرد دی کارونو نسبت اللہ تشیح نو دل تبی امونگا مختلف تعویلات و توجیحات لگا جی بعد اعتراضو لوشی دا اللہ دا سکارونو کرد نو چی اللہ اکرل نو بس اللہ گمراہ کول کئی شیطان گمراہ کول کئی فرق سفر داغی ذہن دیو کے لئے دا دنیا دار الاسباب دی توی دار الاسباب دی کی اللہ دا کارونا اسباب سر تڑی دی کم یو کار چن کی گی نو دا دو قوتونو پا نتیجہ مانی کی پا دو قوتونو اور تا متوجی شی نو آگا کار کوشی یو تے قوت خلق وائی قوت خلق او یو توئی قوت کسب دی دو قوتونو پا نتیجہ مانے یو کار کی گی ہو چکم کی گی نو دا آگا ضرور اسبابو نگو غیر دنیا کی لگی نو درم پاکی سبب راشی نو تدسی ویلے چی دا دریو وجو نا یو کار کی یو دا خلق پا نتیجہ یو دا کسب پا نتیجہ او درم پاکی سبب بیچ دا کمکار وشی نو دد دی دریو وارو وجو تا نسبتو نکی گیسی سو کہ اللہ تا نخواہ دا دا خلق قوت چی دے دا دا اللہ دے دا کسب قوت دا دا بندہ دے خالق دا غیقار اللہ وی کاسد بندوی او سبب ظاہر کی نو کلے دا خلق پا اعتبار سر اللہ تا نسبتو شی کلے دا قسم پا اعتبار سر بندتا نسبت کی گی او کلے سبب دا نسبتو شی لکدر دندگا مسئلہ واقعی ہدایت او ضلالت
نو یو سړی چې هدایت ورته حاصل شو یا گمراه شو نو داسې نه ده چې الله دې داسې کو نه ولی چې هغه اسباب د هدایت اختیار کړل یا د ضلالت اختیار کړل دا اختیارول دا هغه په خپل اختیار سره وو دې ته کسب وایي او بیا د خلق په نتیجه کې الله توفیق وو چې د کم کار د دې متوجي شو نو دا غي کار ورته توفیق ملاوي دې ته وایي قوت خلق نو کله کله خلق په اعتبار سره دا غي کار نسبت الله ته وشي چې دې الله گمراه کله کسب په اعتبار سره بنده ته نسبت کیږي چې بنده گمراه شو او کله چې کوم سبب د وجې د گمراه شي مثلا د قران نه انکار وکړو وای د قران انکار د گمراه یو سړی اکسیډنټ یو اکسیډنټ الایا بالله او مړ نو تاسو ګورئ خلک سو کوي بس واخی پوره شو لاړ سو کې هغه مرګ ولا سبب ته نسبت کوي چې تیز چلولو د وجې د مړ شو سو یو ته نسبت کوي سو بل ته نسبت کوي حال ته زموږ دین کې اعتراض نه راځي دلته راشي د دام نسبتونه دغه اعتبار سره د دغه امور نسبت کله کله الله ته وشي چې الله دې گمراه کو نو خدای دا مطلب نه چې الله دې به اختیار گمراه کړي د بس دې غریب کو هدایت ورته تو الله ته کو گمراهي دا مطلب دی اسباب د خپل اختیار کړي او دار او مدار په کسب باندې په اختیار اسباب اختیار د تکلیف مکلف کیدو دار او مدار په دې باندې د جزا او د سزا دار او مدار په دې باندې چې دې بنده بس اختیار دی اوس مثال یو سړی ته د رزق لارې الله کولا کړی دی دنیا کې هر چا خلق لكم ما فی الارض جميعا یو سړی یو لار اختیار کړی دا حرام نو اوس هغه ته د هغه د اختیارولو د وجې نه د الله د خوانه د هغه توفیق ملاوي دي ته وایي خلق خو لیکن دا خلق ځکه وشو چې د کسب سره ورنه د حرامو خاطر د حلالو خاطر راغلی نو بیا به خلق د حلال ورته کې توفیق ورنه الله د حلال ورو خو دې په خپل مرضي باندې حرامو خاطر دی خاطرانه ورنه دی هم کې دي او دمر اختیار په دنیا کې موږ څنګه شته کنه زه خبرې کول غواړم کوم کنه کوم چپ شو د دمر اختیار په موږ څنګه شته دي ته وایي کسب دارو مدار په دې کسب باندې دا ایتونه به بار بار راځي دغه ما د دې ته قدر وضاحت کو دی غالبا دغه ځای کې یا دین مخ کې رسو جواهر القرآن کې دا ډیر تفصیل سره ذکر شوی ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم مهر لگو اللہ ددئی بزرگ باندے وعلى سمعهم او ددئی بغل باندے وعلى ابصارهم غشاوة او ددئی سترگ باندے دا غشاوة یو قسم پردہ غشاوة دا یو قسم پرده دا تنوین د پاره د تنوین یعنی یو قسم ناشنا چې موږ ته نه ښکاري موږ د ښکاري چې سترګې بالکل 6x6 یعنی پورا نظر لري لیکن الله وایي د سترګو پرده پرته ده دې سترګو باندې د حق او حق نشي کته ولهم عذاب عظیم دا اوس د دې اخروی انجام دی اخروی حکم او دې لپاره دی عذاب عظیم غټ علی یاد بالله اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين سبحان و ان شاء الله دریم جماعت کوم دې دا غي ذکر کو او سلیم کو دین کو تحقیق ها